دوستانو که چیرې تاسو غواړئ چې دا ډول انټرو جوړ کړئ، دا کوم چې تاسو اوس ویني دا ډول انټرو که چیرې تاسو غواړئ چې جوړ کړئ، نو دا ویډیو مکمل را سره وګورئ. ما مکمله طریقه درته ښودلې ده دا ډول انټرو به زه تاسو ته وښیم. درنو دوستانو، نن ویډیو کې به د یوټیوب چینل لپاره انټرو څنګه جوړولی شو دې په اړه معلومات ورکوم. درنو دوستانو، تاسو به راسئ د دې لپاره به لومړی خپل موبایل کې دغه کار مستر تاسو آلریډي ډاونلوډ کړی وي، په دې باندې کلیک وکړئ. دا به را خلاص کړئ. چې تاسو ته دغه را خلاص وو، ته به تاسو راسئ دوستانو په دا کریټ نیو باندې به کلیک وکړئ. دغه نه پس به تاسو دلته راسئ پر نیکسټ باندې به کلیک وکړئ. دغه لومړی ساز ورته انتخاب کړئ او پر نیکسټ باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر نیکسټ باندې کلیک وکړئ، دلته تاسو راسئ دوستانو هغه کوم لوګو چې تاسو د چینل دغه تاسو ورته انتخاب کړئ. مثال ما د چینل لوګو همدا ده، زه به دا ورته انتخاب کړم. دغه نه پس دا باندې کلیک وکړئ. دا دوستانو اما ورته انتخاب کړئ، زه به اوس راسم دغه پر دې باندې کلیک وکړئ. داسې او دا دلته کراپ اپشن چې کوم راځي هغه هغه باندې کلیک وکړئ. بیا تاسو ته وښه وسیم دغه دوستانو پر دې باندې تاسو کلیک وکړئ. دا داسې نیون چې کوي دا هم داسې کوي دوستانو. اصلي مینځ باندې راولي او چې څه کوچنی دي یعنې اوس په زه پر دا ټیک مار لمه باندې کلیک وکړم. دغه نه پس به تاسو راسئ دوستانو دا به لږ څه داسې غټ کړي او وروسته به بیا راسئ دوستانو. دلته به پر دا لیر باندې کلیک وکړئ او پر میډیا باندې به کلیک وکړئ. او کوم انټرو چې ما تاسو ته په ټیلیګرام چینل کې اچولی دا به تاسو دغه داسې کړه ډاونلوډوي دوستانو. دا انټرو دا به دې موزیک دي، زه به دا پر دې باندې کلیک وکړم. دغه نه پس به دوستانو زه دلته راسم دغه د ملګرو انټرو چې کوم ورته دغه کړی وو هغه به موږ داسې ورته دغه وکړو دوستانو. دلته به تاسو راسئ دا به په دغه اندازه باندې کاټ کړي. دا اوس دا کټ شو دوستانو. زه به دا په دا دی دوستانو تاسو دواړه کټ کړي. همدغه ځای به زه دغه کټ کړم. همدارنګه دا لوړ کوم بیکګراوند چې دا به په دغه ځای مساوي علامه سره کټ کړم. اوس به تاسو راسئ دلته دوستانو دا خو تاسو داسې غټولی شئ دوستانو. نه دا به تاسې داسې غټ کړئ. دا به داسې کراپ کړئ. زه به تاسو ته اوس وښیم. اوس په تاسو راسئ دا به داسې پر دغه ځای بیا راولي. دا کوم چې بیکګراوند شین شو یعنې دا شین علامې ته ورسېدي دا دي پر دغه ځای به تاسو دلته راسئ او پر دغه دا به دغه کړئ دوستانو. دلته به د دې تاسو دغه کروم کړئ. کرومک به دا اون کړئ یعنې دا دي دوستانو. دلته به کلیک یو وخت دا ولته راس دوستانو. اوس بیرته کوم چې دغه چې ما موږ ته سم کړی و هغه به موږ بیرته ورته سی یو دوستانو. نو کله چې تاسو دا سم کړئ دوستانو، دلته به دا څه داسې لږ سده کوي باندې دوستانو. دا دوستانو هغه دغه مو سم کړئ. اوس به راسو دې ته به یو میوزیک یعنې هغه بیکګراوند میوزیک چې کوم دی هغه به ورته انتخاب کړه. هغه به ما تاسو ته په ټیلیګرام چینل کې اپلوډ کړی وي، تر لاندې به لینک زه تاسو ته درکړم. دلته تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. دغه نه پس به دلته تاسو راسئ پر البومس باندې کلیک کوئ که څنګه دلته به راسئ پر البومس باندې به کلیک وکړئ. هغه ما دلته انټرو ورته نوشته کړی دی، زه بیا اوس تاسو ته راولم. همدغه ده دوستانو. کله چې تاسو دا ورته انتخاب کړئ دوستانو، تاسو به دلته راسئ دا به دلته دا پر راولئ او هغه به نور بیا کټ کړئ. دلته دا دی دوستانو. اوس تاسو لیدلی دا دوستانو دا چې موږ کله جوړ کړو، دلته به تاسو راسئ پر دا مسیو اپشن باندې به کلیک وکړئ. دغه نه پس به تاسو راسئ دا پی ایچ ډي کې
تاسو غواړی چې جوړ کړئ نو دا به دلته داسې پر سیو از ویډیو باندې کلیک وکړئ، کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ کله چې دغه لیکه چې کوم روان ده مکمل سي نو دا به ستاسو په ګیلري کې سیو سي. ویلی ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي درنو دوستانو چینل مننه سره سبسکرایب کړئ، په څنګ کې د بیل آیکن بدن کلیک وکړئ چې بیا تاسو ته هر ویډیو په وخت ورسیږي.